څنګه کوي وته یا د شیخ راشد یار دا خلک وی ډاټا سره مړه شکی نه ډاټا سره دا کیسه پورا کا بیا به خپل مقابلو لور شي زبته نه سمزا نه نه بس ته زما څملم دولس بجې شولې مقابلې نه کوم مقابله مې د قیوه ټاپ کې مقابله وا واو امیزنګ دا خو د غره لا ما لیلا نه دا غده څخه نامه ده مینا څنګه مینا ورکه بي خزاله مې چرته برک را باندې میرات وا وا چسکا چسکا د ټرک پرې تي جوړاوه دلته لګ میرات ها مینا خان دا آوا مینا خان دا دلته رااله ما ته کمنټ وکړو پوه شو د ټرک برک تي کله کله جوړاوه یاره برک را باندې نه وای خزا والله چې غره کې کړم خالی خالی کړم نمبر پلیټ ور نانا مانا شین نمبر پلیٹ والا میلٹ والا نہ پی جنم دا بلا انا نا می دا یار خستا دا چل اجتا دا نتا دا بنگالی ری اسماعیل نہ پی جنم دا آگا سمیولا آگا ادھری انا نا ارتاسا کولا قصه و توقع کن کوم و تزرگا ارتاسا قصه خورانا قصه دا کنا دل تا پکی مینا ناست دا مینا پکی ناست دا کلاری سلام علیکم سایی دا بشکی جا وایا سقی سمو کولا انا نا سخان دم ولی خان د خره لکای د نور کا شوی کڅ خا دا خشه کیلا وای کنه نن را ست دومره غټ ټیکټر یو تر اسه هین شوی دا ولی نو زه به تا مې نیم شګیلا ما په ما خو وای نه خو منم خو هین شوی به خې خو نه د غږ نو نور خو را خو دومره ټوکه ټقاله په ویډیوګانو کې کیچ یار زم زتا اورم کنه بل زو عمره ترا کریم شکیلا دو ګرا نه نه عمره ته خو را غلې خو مال معلومه ده خو ګورا د هر شي له خدای پاک یو خپل ټیم ور کړې مون څومره په ټیم ټیم کې په یو ځای کو نه کی کر اوس خپل رډي من غاپ لګو کر نه شکیلا مړ بس زم زتا اورم کنه یار زو اوس ډیر وخت نه کړی شي ګورما واو امیزنګ امیزنګ یار دا امیزنګ نه یو چاله یې زده کړه در کړه تای پاچو جا امیزنګ نه دا پهل را کې وتیرې نه خته پوښه وتیرې نه وسوه ته اوس په امیزنګ باندې راوخته مگر کې کړلم او تیرې قصه دې اورېدلې نه کنه شکیل مړه ته قصه پوره نه کې کنه مړه ته قصه نیمه کې پرې دا داسې قصه وا زړګا چې پنجاب کې مې ګاډې خالی کاو خپل ګاډې مې الحمدلله خپل ګاډې مې بوله یاره ګاډې مې خالی کاو د سپیلر ګاډې دې پوه شو پرچون مې وړایو پوښتې او یار هغه سړی د سی په دغه باندې کاټن اخسته پوښو کاټن یې د سینول په لاسونو په دوانو پوښپلې او په دې کې غولې شته نه د موږ په توړکټو کې د پیرانو واده وې او هراله هراله یار په شی باندې لنګور واړو لا ځونډي مونډي ټول کرا شو وایش یار چلنګ پور واړه وغول وتیری د وتیری سره زم وتیری شوم بس دا یار څه خبره به وتیری غاک په میکو وسا پورې وتیری پوښ پلې امیزنګ بیا یار کور کې ناس
تو ما پوش ولی اوس پلار م راسه ده پلار م ډیر ساده په خوانی خلق ده ډیر ساده ټیپ خلق دی الحمدلله زمنګ پلار اوس ما غسه موبایل موبایل نشته ده پوش ولی ساده موبایل هم نه ګرځي زدي زکه په ټیک ټاک کې زړه ور ګرځم که زما پلار چې ته موبایل ګرځول ته په ټیک ټاک کې په سترګم نه ویلې دلې یار هغه چې ته دغه منن ده کینګه او هغه چې ته یار دغه ناست یو پوش ولی څه نامه ده چې ته مار راوتلی یو که څه نو پلار ته م ویل دادا مال موږ ورته دادا ویو پوش ولی مال دادا چوکه راوړه چوکه پوش ولی چې مار دی مړی کړم پوش ولی نو هغه هغه سر د سوري ستلی و غټ مار و پوش ولی مال وتیری ده خو دومره غټه بلا ده پوش د وتیری سوې پلار مار په ځای پرېښوده ما ته په ننداره چې دا لږ څه وویل او دا امیزنګ دی ما دی ما ته وره چې دا او تیرې چې شاید مال دا دا پرې دا کدا که زه ور ته وکړ اوس را پورې څپلې له غلې پورې دا امیزي خودل ته په ټیک ټاک کې ولک دی پوش ولې دا دا شاید انور دی که څه دی هغه پسې چې ویډیوګانې مې ډیوګانې کوي امیزنګ امیزنګ دا هغه ویډیوګانې مې وایو څو ځلې ولیدې ستاسو په امیزنګ باندې اوس رادات شوم او شاید خان سره ګپ مپ لګې که نه نه شاید خان ماله په مخې نه دی راغلی هغه ماله لایپ له نه دی راغلی نه هغه لایپ هم نه راځي ته څه ډېر نه راځي تا ځین شه